सूरत अनाम अतमा सिपारा द्वयम पाद सूरत अनाम आखिरी पाद आयत नंबर 141 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي يولى غزاته أنشأ تبيدا كريدي جنات باغنا معروشات چتنوالا وغیر معروشات او بغیر چتنوالا چتنوالا لکه انگور وغیر شده کسان تا و النخلا او اللہ پیدا کری دی کجوری و الزرعا او فصلنا مختلفا اکلوه جدا جدا دی مزیداغی و الزیتون او زیتون و الرمانا او انار متشابه یو شانتی دی پرنکی و غیر متشابه او ندی یو شانتی پخوند کے جدا جدا دی پزائکے کے زیشانا میلو شو کلو خرے من ثمری ہی میود دینا اذا اثمرا کلچ میں وورکی و آتو حقہ اوور کوئے حق دا اللہ یوم حصادی ہی ورز دا لو کولو داغے کے کٹ کولو داغے کے ولا تصرفو او اسراف مکوئے زیادے مکوئے غیر اللہ پنامو باندے برخی مور کوئے انہو لا يحب المصرفین یقیناً اللہ رب العزت مینہ نکی دے زیادے کون کو سرا دے اسراف کون کو سرا وَمِنَ الْأَنْعَامِ او بازی دے چار پائے ڈانگرونا حمولتاً بار اڑن کی دی وفرشا او بغیر بار والدی یا حمولتاً اچت قد والدی لکا اخشولو لکا وفرشاً او وار قد والدی لکا بیزا گڑا شولا حمولتاً باز بار اڑن کی دی وفرشاً او باز دا پار دا حلال اولو دی کلو خرے من ما دا غسنا رزقکم اللہ چی اللہ رزق در کڑے دے تاسو تا یعنی خپل طرف نا حلال و حرام مجھوڑ دے وَلَا تَتَّبِعُوا اَوْ تَابِدَارِ مَكَوَيْ خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ دَ قَدَمُنُو دَ شَيْطَانَ خپل طرف نا حلال حرام مجھوڑوئے زکا دَ شَيْطَان خبر زکا ممنے اِنَّهُ چِدَا شَيْطَان لَكُمْ تَاسُ دَ پَارَا عَدُوٌ مُبِين دُشْمَن دَ خْكَارَا ثَمَانِيَتَ أَزْوَاجٍ اللَّهَ پَيْدَا كَڑِ تَاسُ دَ پَارَا اَتَ جُوڑِ من الضأن اثنين دا گڑو ندوا ومن الماز اثنين او دا بیزو ندوا مذکر مؤنس قلو آیا آذکرین دلیل اقلی ذکر کئی فنفی دا حرمت چھے علت دا تحریم وجہ دا حرام والی کنارین توب دا نبیا ٹول نارین حرام دی او که مادیت دا ماده که دل دی نو بیا طول ماده پا کار دا چه حرام وی او که وجه دا حرام که دلو اغا دادا چه رحم تینا را چا پیره دی نو بیا خو هر یو زناور که مذکری و که مؤنسی اغا پا رحم که پیدا کیگی جوڑیگی
নদু কিয় ইল্লাত হুম নদে নবিয়া সওজত চিদ জান না হালাল ও হারাম জোড়ওয়ে দুই বজান না হালাল হারাম জোড়ওলু লাকা মখকি রুকু কে সার দরস কে তির শুনি দাগে জবাব দে কুল উয়ায়া আদ দকরাইনি আয়াদ ওয়া নারিনা হারাম হারাম দিয়া মিল উনসাইনি ইয়াদ ওয়া মুআন্নাস امشتملت یا هغه حرام دی چرا چاپیر دی علیه پاغه باندې مشتمل دی پاغه باندې ارحام الانثیین رحمنا د دو مؤنسو دو مادو نبیونی خبر راکه ما تا بیل من پدلیل سرا ان کنتم صادقین کہ تا سرشتنی و من الابل اثنین او دو خانون ادودی ومن البقر اثنين اور دا غواگانو ندو دی غوا او غوی شلو دوا قلو آیا آد ذکرین آیا دو نارینا حرما حرام دی دا وجد ذکوریتنا دا وجد نارین توبنا امیل انثیین یا دو مادا دو مؤنس حرام دی دا وجد انوسیتنا زنان توبنا اما اشتملت علیه ارحام الانثیین یا آغا چه چاپی رئی پاغی باندی رحمونا ددو مؤنسو نو مطلب دادا چه داستاسو حلال و حرام چه کم دی زانا نمو چه جو گڑی دادی حس حسیت نشتا حلال حقا دا چه اللہ ورطا حلال ہوئی حرام حقا دا چه اللہ ورطا حرام ہوئی پا دین کے پا شریعت کے دا زانا نا حلال او حرام جوڑول سخت گناہ دا بلکہ کفر دے زکا چھے حلال او حرام اختیار خوچا تا دے رب العالمین تا دے مکم سڑے چھے زاننا حلال حرام جوڑی دادا سے کئی لکا چھے دے دخدے سر زان شری کئی چھے دے زاننا حلال او حرام جوڑی دے وجنا قرآن پا دے مسئلے کے انتہائی پا جلال کی چھے کلم دا حلال او حرام مسئلہ راش حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چې دا الله رسول دا دا الله وحی ور باندې راځي الله ته ټولو نه زیات نږدې ده هغې ته هم دا اختیار نشته دی چې ځانه نه یو شی حلال کی یا حرام کی یو شی ښه لکه ګبین نه قسم کړی و چې زه به بیا ګبین نه خورم نو الله رب العزت قرآن آیت نازل کړو مخکې به راځي سورت تحریم پیل آیت یا ایها النبی لما تحرم ما احل الله لك اے نبی محترم ولی حرام ہے ہغه شی چې الله تعالی لپاره حلال کړي یعنی تا ته دا اختیار نشته دی چې ته دا الله حلال کړي شوه شی غبین هغه شی کې حرام کې یا تی نه قسم خو شی په خبره باندې ام کنتم شهداء ایوه تاسو حاضر اذ وصاكم الله بهذا کلا چې حکم کول تاسو ته الله په دې تحریم باندې په دې حرام والی فمن اظلم فسوق د لوی ظالم ممن دا غچانا افترا علی الله کذبا چې جوړ کړل په الله باندې دروغ ليضل الناس بغیر علم دې د پاره چې گمراه کی خلق بغیر د علم نه ان الله بشک الله رب العزت لا يهدي القوم الظالمين هدايت نور کئی قوم ظالمانو تا یا دلیل نہ جوړی د قوم ظالمانو قلوا یا زما پیغمبرا لا اجد زنممم فيما فهغ قران کی اوحی الیا چې وہی کړه شوې د ماتا محرمن حرام على طاعم ويو خورون کی باندي يطعمه چې خوري غيلرا يعني يو خوراکم زه حرام نه اينم مگر دا حرام اينما او دا حرام مو مما الا يكون ميتتا مگر دا چې وي مردارا او دم مسفوحا يا وينا بيدن کی مردارا معنا چې اغا ذبح نشي چاړه پیرانه کاغلی شي مطلب پخپل مرگ باندې مړ شولو چاړه پہ
نراغ گنیش ورا نو مکه مشرکانو ددام خورو ویو گورا کم چې پخپله باندې حلال کوي دا حلال دی او کم چې خدای پاکو وجنی وی دا حرام دی پوه شو ځان نه به سب پیش کولو دی کم چې تاسو ذبح کړو دی تاسو وای چې دا حلال دی او چې خدای وجلې دی وی دا حرام دی وګورا توبه ځان نه حلال حرام او ځان نه کوي پوه شو او کم شے چې حرام دی په شریعت کې هغه کې مسلمانانو لپاره ضرر هم دی طبی لحاظ سره پوه شوې په خبرې باندې الا ان یکون میتتا مگر دا چې وی مردارانو دا حرام دی او دم مسفوحا یا وینه بیدونکي دام حرام دا او لحم خنزیر یا غوخه د خنزیر او داغه هډوکه هډوکه او داغه ویخته ویخته ارسه فإنه رجس یقینا دا پلیتی دا او فسق یا بی دینی دا وهل لغیر الله به چې आवाज وکړي شي غیر الله تا په دې باندې فمن دتر پس شوق چې محتاج کړي شو غیر باغن چې نه بغاوت کوونکې نه زیاتې نه خوند اغستونکې ولا عادن او نه زیاتې کوونکې د دې ډېر شیمانی دي سورته بقره کې موږ کړی دی فإن ربک بشک رب ستا غفور رحیم مغفرت کوونکې مهربان دی سمانا شورا کدو شی زونه ته څوک محتاج شو او بالکل مری او نور هیڅ شی د خوړلو نشته نو بیا د دو شی زونه نه دومره خوراک جایز دی ورته چې زندگی ور باندې سکی بچ کی کوئی شی په خبره باندې کا هغه صورت کې جواز لري خوزان سره برا جمع کوي نه تیلی کې وو نه اچھا امام مالک رحمت اللہ علیہ مسلک دار چې خیر د بل ټیم ته دیم تینا راو خوښ شي حسینه چې بل ټیم ته بیا وګی شي وسه ملاو نشي زمون مسلک دار چې دومره به پرې تینا امام ابو نی پر رحمت اللہ چې صرف زندگی دی بچ شي څه شي چسکی د پاره وره خوند د پاره وې او په ترتیب سره دی ګوره بے ترتیب نه تو نه پہلا و مردار اخره پوه شو خدای دې نه کی چې سړی محتاج شي خلوی دنیا دا او شریعت دی شریعت بیا هر صورت بیان کړي کا اگر نه نو په دویم نمبر باندې څه شي ګوره او دم مسفوح بیا یې نه بيدون کی په دې زندگی بچا کدام نه او لحم خنزیر په دریم نمبر باندې څه شی دی غوخه د خنزیر ترتیب بدای کدام نشوا نو په څلورم نمبر باندې او هل لغیر الله به هغه شی چې د غیر الله نامه پی اغستلې شوی دی غیر د پاره نامزد کړي شوی دی د بت په نامه باندې د درگاه په نامه باندې د پیر په نامه باندې پوه شوی کنه څه شی چې کم دی هغه څه کړي شوی دی وقف کړی شوی دی چې دا د یو لسمې پیر په نامه باندې دا د ګیاروی والا پیر په نامه باندې او دا د علي حجویری بابا په نامه باندې او دا د شایقی په نامه باندې او دا د نیال شاه په نامه باندې د دې نمبر ټولو کې آخري ورکړ خبره تم وخت دی کنه ولی تاسو به چې د دې نمبر یې ولی آخري ورکړو حالانکه هغه خو دیګونه دي چې پښښوي دي ها صوفی شهاب الدین تا اڈر شوه هغه دیګونه په خلی دی د خنزیر غوخینم ولې ورست کړلو د مردار نه ورست کړلو د بيدون کی وینې نه ورست کړلو ولې سوجه ده وجه ده چې دا مخ کی شی زونه صرف حرام او دا داسې حرام دی چې شرک زده حرام څه شې دی شرک زده دی په دې باندې د غیر الله نامه اغستلی شو پری په مسلې باندې کنا چې بیا کله پلیټ او مجمع راشي بیا به دا آیت یې روي نه ښه د قران آیت بنه یې روي خبره ته وګ دې کنا
زمون خلق ډیر ښه خلق دی خو بس په مجمع باندې چې دی کنه هر څه قربان دي. هغه بجلی در استاد خبر و کنه چې زمونږ سر د خېټې نه قربان دی. په دغه ځای کې بالکل بریکونه فیل شي او لیدرې ټولې ختم شي په دې ځای کې بیا بریک نه لګیږي. رسی به مسئلې باندې دا ټولو کې آخر کې ذکر کړو. وعلى الذين هادوا پاغ کسانو باندې چې يهوديان دي حرمنا موږ حرام کړی كل ذي ظفر هر نوک والا زناور و من البقر او د غواګانو نه والغنم او د بیزو ګډو نه حرمنا عليهم موږ حرام کړیو په دوی باندې حرامې کړی وي په دوی باندې شحومهما وازدې د دو دواړو الا ما حملت ظهورهما سوا دا غواز دونا چوچه تیه شاگان ددو اویل حوایا یا ها غواز دی چه پا کلمو باندی وی او مختلط و بی عظمین یا ها غواز دا چه اغا گرد وڈشی ددو کی سرا ذالک جزیناهم بی بغیهم دا منگا بدل ورکڑی و دوی تا پا سبب دا سر کشی ددوی و انا لصادقون او یقینا مونگا رشتینی و اللہ فرمائی و تحلیل و تحریم کے او یہودیان در اغجندی فین کذبو کا قدوی تکذبو کی دستا فقل ورتو آیا ربکم ذو رحمت واسعا رب دستا سو خاوند لوی رحمت تے سمانا شونا یہ خبر ربط سشو جوڑ سشو قدوی تا تو آئی زما پیغمبرہ کنا چھتا سشے نعوذ باللہ در اغجنے نستا جواب بسئی چستا سو رب دیر مہربان دے فراخ رحمت والا مطلب سے شدہ خبر سوئے گئی میں خبر بانے کرنے سوال بانے پوش رہے یہ سڑے تا تو ہوئی تو در اغجنے او تور تا پر جواب کیوئے چھے اللہ دیر مہربان دے مدد دی سوال ہو دا جواب بظاہر سے ربط کو نہ معلوم تو ربط دیر لوئی دے چې دا الله رسول تکذیب کوي نو دا الله عذاب ته دعوت ورکړي او فورا دی الله په عذاب سره نه را نسی ځکه چې هغه فراخ رحمت والا نشوي په خبرې فورا دی الله رب العزت په عذاب بیا نه را نسی ځکه چې الله څه دی فراخ رحمت والا دا مطلب دی. کدوی دروغجن کی تعالی را نو ورته وایا چې رب دستاسو خاوند فراخ رحمت دے ولا يرد بأسه او نو واپس کیږي عذاب د الله عن القوم المجرمين د قوم مجرمانو نا سيقول الذين اشركوا زردا چوای به مشرکان لو شاء الله قد الله مشیت و اراده و ما اشركنا نو من بشرک نو کړه ولا اباونا او نو پلارانو زمونگا ولا حرمنا من شيء او مونږ بنوې حرام کړي هیڅ یو شی هم کذالک دارنګ کذب الذین تکذیب کړي وغه کسانو من قبلهم چې مخکې د دوی نو حتی تر دې پورې ذاقوا باسنا چې وای سکلو عذاب زمونږه قل ورته وایا هل عندکم من علم آیشت تاسو سره سیلم فتخرجوه لنا مخکارې کې مونږ ته راوي باسه مونږ ته ان تتبعونا تاسو تابعداری نه کوي الا ظن مگر د گمان و ان انتم الا تخرصون او نه تاسو مگر ته شټکل غږی دوم کیه خالی په تک باندې خبرې کوي قل ورته وایا فلله الحجت البالغه نو خاص الله لره د دلیل داس دلیل چې رسیدلې د کمال تا فلو شاء نو کدا الله خو خشولا لهداکم اجمعین هدایت بدر کی تاسو تا په جما یو زل سره ټولو تا غوندو تا قل ورته وایا هلم شهداءکم الذین رو غړې مشران خپل اغه کسان شهداءکم گواهان خپل مشران خپل روح المانی وانا کوي یشهدونا چې غوی گواهی وکي ان الله حرم هذا چې الله حرام کړی دی دا شی زنا فان شهدوا کدی گواہی وکړلا فلا تشهد ما هم نو ته گواہی مکو د دوی سره ولا تتبع
اهوا الذين او تابیداری مکوا د خواہشات او داغ کسانو کذبو بی آیاتنا چا وی تکذیب کرے دے زمون دا ایتونو والذین او هغ کسان لا یؤمنون بالآخرۃ چا وی ایمان نہ راوی پا آخرت باندے وهم بربهم یعدلون او دوی د خپل رب سره برابرتیا کوي شرک کوي قل ورتوایا تعالوا راشه اتلو ما حرم ربکم علیکم چې زول ولم پتا سو باندې هغه سو چې حرام کړی دی رب دستا سو پتا سو باندې کول دا هغه حرام کړی دی الله تشریکو به شیئا چې کوم حرام شی زونه دی هغه درته زه بیانو دا کم چې تاسو ځان نه حرام کړی دی دا حرام نه دی راشه چې زه تاسو ته حرام او خیما چې کم کارونه کول کم کارونه کول الله حرام کړی دی الله تشریکو به شیئا دا چې شرک مکوئ دا الله سره هیڅ یو شی زره برابر هم یا شریک م جوړوئ دا الله سره هیڅ یو شی الله سره شرک مکوئ اللہ سرا شرک کول حرام دی اللہ سرا شرک کول حرام دی ٹولونا لوی حرام دا دی زکی دا سکڑو ٹولونا مخ کے کرو وبالوالدین احسانا او دا مور او پلار سرا خسلوک کوئے دا مور او پلار نافرمانی حرام دا مور او پلار نافرمانی حرام دا ولا تقتلوا اولادکم من املاق او موجنے اولاد خپل د وجه د لوګینا یو خو حقیقی قتل دی چې اولاد قتل کې او دویم نمبر باندې قتل اگر روحانی دی چې د دین تعلیم نه د قران او سنت تعلیم نه محرومه کې چې هر کا عالم تی نه جوړ کم بیا به سخوري کوئی شی په خبره باندې کا او دریم چې کم دی اگر عزل یعنی منصوبہ بندی دا رسی پہ خبر بعد دا دی یرین اللہ فرمائی چی خپل اولاد موجنے نحنو نرزقکم و ایاہم منگا رزق درکو تا ستا او دیتا ہما اے بندہ تا تم رزق زر سوما او دستا اولاد تم رزق زر سوما اللہ فرمائی رزق رسوم کہتا نئے سوک دے اللہ دے ولا تقرب الفواحشا او من اس دے کے گے بے حیائیو تا ما ظہر منہا وما بطن ہغا چھ ظاہر دی دے بے حیائیو نا او ہغا چھ پٹے بے حیائیانی دی بے حیائی تن اس دے مزے دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الحیاء شعبۃ من الایمان حیا سے شدی د ایمان یولوی شاخ دے شعبہ دا سانگ دا او دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ مخ کے پیغمبرانو نے چھ کمی خبری من ترا رسیدلی ہو کہ یو خبر ادا اذا فاتک الحیاء فاصنع ما شئت یا ففعل ما شئت کل چستانا حیا لاڑ شی بیا کوس چھ کہ بیا تا کے او پزناور کے سفر ک نن سبا معاشرہ و نن سبا میڈیا دا سدا تو دخل کو ستر گنے حیا واغستلا او دا اسلامی معاشرے نے حیا واغستلا ہر طرف تبی حیائی بی حیائی دا حدیث کے رازی فتنہ تو دو حیما تو را تیارک ان کی فتنہ برازی چی دا دے امت هر سړی په مخ باندې به سپېړه ورکي او نه به کچه کور پریدي او نه به پوخ کور پریدي هر کور ته به داخلي محدثینو په خپل زمانه کې د دې مختلف توجیهات کړي چې دا تورا تیار کوونکی فتنه دا څه شی ده هر کور ته داخليږي نه به کچه کور پریدي او نه به پوخ کور پری دی او د دې امت هر سړی په مخ باندې به دا غي سپېړه لګي نو محدثین وای ویلی دي چې مراد تینا هلاکو خان او چنگیز خان د تاتار فتنه وا چې په عراق کې پا
په زرګونو لکونو باندې مسلمانان وجلی، چې د دریاب اوبه هغه د مسلمانانو په وینو باندې رنگینې سرې سرې اوبه بهېدلې تر یو میاشت پیش. اور بیا چې کله کتب خانې وسوځولې د مسلمانانو لوی لوی کتب خانې، نو بیا د هغې د راک او د ایرو د وجې نه یو میاشتې پورې د دریاب د دجله اوبه هغه تورې وې. پوه شوې په خبرې باندې؟ او داسې دهشت یې مسلمانانو په زړونو کې کینولی و چې که یو تاتاری به بغیر اسلحې نه ولاړو یو ځای کې او شل مسلمانان به سره د اسلحې تېرېدل، او هغه به ورته ویل چې ودرېږئ، غږ به یې پرې وکړو، نو مسلمانان به روغ کې راغلي او هغه تاتاري ته به یې څه نه شو ویلی. دا فتنه مراد ده. موجوده علماو کې بعضی فرمایي، عرب علما، چې د دینه مراد د موجوده زمانه د انټرنیټ فتنه ده، چې هغه د تاتار فتنې نه غټه فتنه ده. پوه شوې؟ او دا هر کچه او پوخ کور ته درنه شوې ده، او د امت هر سړی په مخ باندې د دې سپېړه لګېدلې ده. پوه شوې په خبرې باندې؟ کنه او توره تیاره کوم کی فتنه ده، چې زړونه تیاره کړلو د مسلمانانو، جماعتونو نه کټ کړلو، د مدارسو نه کټ کړو، د علماو نه کټ کړو، فتنې سیوا کړلو او د دین نه بیزار کړل خلک. مخکې به چرته چې څوک په غلا باندې او فلم کتلو ته سینمې ته تللو، چرته به په پټه باندې، پوه شوې کنه، ټیکټ نیکټ به ورته را پیدا کولو، شرما شرمی به تلو چې څوک مې ونه وي. اوسو آزاد آزادی ده. پوه شوې په خبرې باندې؟ مسجدونه یې ویران کړل، دا داسې فتنه ده. ګورئ جی، او منیز دې کېږئ بے حیایو تا، هغه چې ظاهری دی د دینه، و ما بطن، او هغه چې پټې بے حیایی دی، کاغه مجلس کې دی او که انفرادن دی. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، او مو وجنه هغه نفس چې الله حرام کړی دی، یعنی قتل ول داغه، الا بالحق مگر شریعت مطابق. ذالکم وصاکم به، د دې خبرې حکم کوي تاسو ته الله پاک، لعلکم تعقلون، دې د پاره چې تاسو د عقل نه کار والے پوه شئ. ولا تقربوا، او من نزدې کېږئ مال الیتیم، مال د یتیم تا، الا بالتی مگر پاغ طریقې، هی احسن، او چې هغه ډیره ښایسته ده، حتی تر دې پورې یبلغ اشده، چې ورسیږي دا یتیم خپل ځوانۍ ته. و اوفو الکیلا، او پورا ورکوئی پیمانا، والمیزان او طول، بالقسط په انصاف سرا، چې ناب طول کوئی نو سکوئی په انصاف سرا ناب طول کوئی. لا نکلف نفسا الا وسعها، مونگا تکلیف نرسو یو انسان تا مگر پو مطابق د طاقت داغے، مونگا نپابند کو یو انسان الا وسعها مگر پو مطابق د طاقت داغے. سمانا دا اللہ چی سمر حکم ندی، دا دا انسان دا وس او دا طاقت نبار ندی، دا طول دا انسان پو وس او طاقت کی دی، کاغا روجہ دا، کا منز دا، کا زکاة دا، کا سشن دی. وی گئی پہ خبری باندے کنا، سوک دانشی ویلے چی دا احکامات زما دا وس نسشن دی باہر دی. ہاں معذور دا پارا، بیمار دا پارا بیا جدا استثناءات شت دی پہ قانون کی. پوه شئ په خبرې؟ خو یو تندرست انسان د پاره سو زر پکې نشته. و اذا قلتم، او کلا چې تاسو خبره کوئ، فادلون، خبرم په انصاف کوئ، کلم چې خبره کوي او هر خبره چې کوي نو په سوشي سره کوه انصاف. یا و اذا قلتم، او کلا چې تاسو فیصله کوئ یا گواهی ورکوئ، فعدلون، انصاف کوئے،
ولو کان ذا قربا او اگر کوي دا سړی خاوند خپل ولی کدا فیصله یا گواہی د رشتہ دار خلاف زیب خو حق خبره کوي نه حق خبره مکه مختانه وای وای خبره به خدای د پاره کوي او لوړ چې دی هغه برور تربور د پاره وخه څه شي خبره بچا د پاره کوي خدای د پاره به کوي او ډنډا او لوړ چې دی دا بچا د پاره وخه برور تربور د پاره ورته دا خبره دغه خبره دی خدای د پاره نه وکړه څه شي په خبره دغه خبره دی چې کوم وکړه کنه چې دا لوړ به ضرور تربور د پاره وخه دغه خبره دی غلطه وکړه دا خبره دی الله د پاره نه وکړه نو شی په مسلې باندې کړه و بیا عہد الله اوفو او دا الله په وادو باندې پورواله کوي یعنی الله حکمونه منه الله چې څومره حکمونه دي هغه منه قدم په قدم باندې ګوره چې دا الله حکم څه دی چې هغه نافرمانی او مخالفت رانه ونشي ذالکم وصاکم به لعلکم تذکرون د دې خبرې تاکیدی حکم کوي تاسو ته الله دې د پاره چې تاسو نصیحت والے و ان هذا صراطی مستقیما او یقینا دا دین اسلام زما لار د سیدا فتبعوه نو د دې تابعداری وکړي ولا تتبعوا السبل او تابعداری مکوئ د نورو لارو د بدعاتو شرکیاتو کفریاتو نورو ادیانو پس مزے دین اسلام کلک راو نسے فتفرق بکم عن سبیلہ او کنا تار پتار بکی تاسو لرا دلار دا اللہ نا جدا بکی تاسو دلار دا اللہ نا ذالکم وصاکم به د دې خبرې تاکیدی حکم کوي تاسو ته الله پاک لعلکم تتقون دې د پاره چې تاسو یېږئ د الله نه ثم آتینا موسی الکتاب بیا موږ ورکړلو موسی علیہ السلام ته کتاب ثم بیا دا هم واوره آتینا موسی الکتاب موږ ورکړلو موسی علیہ السلام ته کتاب تماما د پاره د پوره کولو د نعمت یا تماما چې هغه پوره احسانو علی الذی پاغ چا باندې احسنا چې نیکی کوي احسنا چې خسته عمل کوي و تفصیلا لکل شیء او تفصیل و د هر یو شی ز و هدن او هدایت و ټولو د پاره و رحمتا او رحمت منونکو د پاره لعلهم دې د پاره چې دا خلق بلقاء ربهم يؤمنون وملاقات دخل رب باندي ايمان اساتي يقين اكي وهذا كتاب او دا قران كريم كامل كتاب دي انزلناه چمون نازل کڑے دي الله فرمائي مبارك بركت والا كتاب دي فتبعوه تابداريو قيد دي كتاب واتقو اوزان ساته د مخالفت د دې کتابنا لعلکم ترحمون دې د پاره چې تاسو باندې رحم کړی شي سو خبره ذکر کړي په آیت کې ګوره وا هاذا کتاب پہلا خبره دا قران معمولی کتاب نه دی عظیم و شان کتاب دی د ټول کائنات د کتابونو نه لوی کتاب دی نمبر 1 نمبر 2 انزلنا هو الله فرمائی دا کتاب مون نازل کړي دے آسمانی کتاب دے دا چا لیکلے کتاب نہ دے الله نازل کړي دے صحیح شو درم مبارکن دا قران برکت والا کتاب دے سو کی چوایم برکت ورتا راضی سو کی چ اوریم برکت ورتا راضی مبارک شی عمل چ ور باندے کیم نو برکت تے چې چاته خیر او برکت دی او چیز د قائم نو برکت دی او سلورم فتبعوه تابعداریو کې د دې کتاب دا فریضه د امت شولا د دې قران تابعداریو کې د دې قران پس روان شه خپل مرزي باندې زندگی مته روان دویمه ذمہ داری د امت او پنځمه خبره وتقو او د دې قران د مخالفت نه ځانو ساته قران د مخالفت نه ځانو ساته نو دې قران په سیمروانی کې سرنګ او مخالفت نه به ځان سرنګ ساته
چې کله قران واوري ترجمه او معنی زده کې هله به پته لګي چې قران دا وای اوس به په دې خبره باندې رواني قران د دینه من کوي لہذا د دینه به من کوي نتیجه به صحیح شپګه ما خبره لعلکم ترحمون دې د پاره چې پتا سو باندې رحم کړي شي کله چې ته د قران تابعداری کوي قران د مخالفت نه ځان ساتي الله به پتا باندې مهربان شي یعنی چې په قران عمل کوي دا مطلب شي وګوره یو وړو کې غوډي آیت کې څو خبرې رالې شپږ خبرې او تقولو یا ان تقولو دا چې ونوایې تاسو انما انزل الكتاب یقینا نازل کړي شوی دی کتاب نا یقینا نازل کړي شوی او کتاب والا طائفتین په دوو ډلو باندې من قبل نه مخکې زمونږ و ان کنا یقینا هم مسلمانان ان دراستهم لغافلین دا هو د درس او تدریس نه الوستلو نه بیان نه خامخا به خبرو او تقولو یا دا وزر پیش نه کوي قیامت په ورځ باندې لو انا انزل علینا الكتاب کچرته مون مسلمانانو ته نازل کړي شوی وي کتاب لو انا یقینا مونږ انزل کچرته مونږ انزل نازل کړي شوی وي علینا الكتاب او مونږ باندې کتاب لکنا احدا منهم نو خامخا به مونږ ډیر په هدایت وي د دوی نه فقد جاءکم بینۃ من ربکم الله فرمای یقینا راغلی دی تاسو ته واضح دلیلونه ستاسو رب د طرفنا خکار دلیل در تراغلی دی ستاسو رب د طرفنا و هدى و رحمت او هدایت دی او رحمت دی نو دا وزر مو ختم دی قیامت په ورځ باندې دا باندې نشه کولای چې مونږ ته کتاب نو راغلی کتاب در تراغلی قران در تراغلی دی فمن اظلمو فسوخ دلوی ظالم ممن داغ چانا کذب بی آیات اللہ چی اغا تکذیب کئی پایتنو دا اللہ و صدف عنها او منکی گی دا دی آیتنو نا یا منکی خلق دا دی آیتنو نا اللہ فرمائی سنجزی الذین یصدفون عن آیاتنا زردا چې مونږ به منکو هغه کسان چې هغه بندیږي یا نور خلق بندي زمونږ د آیتونو نه سوء العذاب د سخت عذاب د بد عذاب بما كانوا يصدفون په سبب دا هغه چې دوی بندیږي هل ينظرون دوی انتظار نه کوي الا ان تاتيهم الملائکه مگر دا چې راشي دوی تا فرشته او یاتی ربک یا راشی ربستا او یاتی بعض آیات ربک یا راشی بعض آیتنا او بعض نخی در ربستا یوم پا غورز باندی یاتی بعض آیات ربک چرا بشی بعض نخی در ربستا لا ينفع نفسا ایمانها فائدہ بن رسی یو تنتا ایمان راوڑل داغ لم تکن آمنت من قبلو چیمان نی راوڑے دا مخکنا مخک دا عذابنا او کسبت یا نوی کڑے فی ایمانها تو حالت دا ایمان کے خیرن سخکار قل ورتو آیا انتظرو انتظار کوئے انا منتظرون یقینا منگم انتظار کون کیو ان الذین فرقو دینهم یقینا هغه کسان چې هغه جدا جدا کړلو خپل دین او کانو شیان او شدی ډلې ډلې لست منهم فی شیء نیت د دوی نه په هیڅ شي کې انما امرهم الی الله یقینا معاملې د دوی سپارلې شوې ده الله تا ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون بیا به خبر ورکې دوی تا دا غس چې دوی کول من جاء بالحسنتی چا چې راتللو کړو په نیکی سره فله عشر امثالها نو د پارا لس دی پشان د دی لس چند ثواب دی نیکی بدل په لسو دا او دا لسونه صرف شروعات کی لسونه سکیږي شروعات بیا چې څومره اخلاص زیاتی نو هغومره بیا ثوابونه په برزی و من جاء بالسیئه او چا چې راتللو کړو په ګنا سره فلا یجزا نو بدل بنور کړي شي الا مثلها مگر پشان داغه صرف ایک وهم لا یظلمون او په دوی باندې بظلم ونه کړی شي قل ورته وایا
انني هداني ربي الى صراط مستقيم یقینا متا ہدایت کڑے دے رب زما پ طرف د سید لارے دینن قیمن چا غدین دے مضبوط ملت ابراہیم حنیفا دین دا ابراہیم علیہ السلام سیدھا پ توحید او کلک پ توحید باندے وما کانا او نو دا ابراہیم علیہ السلام من المشرکین دا مشرکانونا قلو آیا زما پیغمبرا ان صلاتی و نسکی یقینا من زما و قربانی زما و محیای و مماتی او جون زما او مرگ زما للہ خاص اللہ لردے رب العالمین چاہ رب دا مخلوقات دے لا شریک لہو نشت دے شریک دے اللہ لرا و بذالک امرتو او ددغ خبر ما تا حکم را کڑے شوے دے و انا اول المسلمین او ز اول دا تابدار نیما قل او آیا زما پیغمبرا اغیر اللہ ابغی ربن آیا سوا دا اللہ ناز ولٹو ما بل رب ولٹو ما بل پروردگار و هو رب کل شیئن او اللہ رب العزت رب دا ہر یوشی دے پروردگار دا ہر یوشی دے پالوں کے دا ہر یوشی دے ولا تکسب کل نفس الا علیہا او عمل نہ کئی ہر یوتن مگر پد باندے و بال دے کا گناہ کئی او کنی کی کئی نو ثواب دے ولا تزرو او نب بارئی وازرتن یو درند بار والا وزر اخرا بار دا بلچا ثم الى ربکم مرجعکم بیا خپل رب طرف تا واپسی دستا سدا فینبئکم نو خبر بدر کی تاسو تا بما کنتم فیه تختلفون باغس چه تاسو پاغی کے اختلاف کولو وہو الذی و اللہ غزاد دے جعلکم خلائف الارض چه تاسو گرزولی آباد پزمک کے ورفع بعضکم فوق بعض درجات او چتکڑی دی بازی دستا سنا پاس د بازونا پا درجو کے لیبلوکم فی ما آتاکم دے دا پارا چے اللہ ازمائشو کی پا تاسو باندے باغس کے چے در کڑی دی تاسو تا چاہتا اللہ دیر مال ورکڑے ہو چاہتا ہے لگ ورکڑے دی نو اللہ ازمائش کی پا تاسو باندے چے دا چاہتا میں چے دیر ورکڑے دے شکر کئی ہو کنا دے زمان پا من باندے زکاة خیرات صدقات ورکئی ہو کنا دے دا دیر مال دا وجنہ غرور خو نہ کئی تکبر خو نہ کئی نو کہ سوک غریب دے اغبانیم آزمائش دے چھے دے صبر کئی او کنا دے چرتا ناشکری خو نہ کئی زمان دوشے پہ مسئلے باندے کنا ہر سڑے پہ امتحان کی دے خدا غٹ امتحان کی سوک دے خبر کا مغد دے کنا امیر پہ غٹ امتحان کی دے او کا فقیر پہ لوی امتحان کی دے مولا علی قاری رحمت اللہ علیہ تفصیل سردہ مسئلہ پر شرح دا مشکات کے لیے کلی دا چلوی امتحان چھے کم دے اگر دا امیر دے فقیر نہ دے دا غریب نہ دے غٹ امتحان کے سوک دے مالدار دے سوک چھے فقیر دے غریب دے اگر امتحان سے شہ دے وڑو کے تو یہ کئی پا مسئلے باندے ان ربک سریع العقاب بے شکا رب دستا زر عذاب ورکوں کے دے و انہو لغفور رحیم او یقینا اللہ رب العزت مغفرت کوں کے مہربان دے.